کیسه د کمبرخیل افریدي د دوی نوموړي وروڼو ده چې نومونه یې میردست او میرمست دي. د قبایلي ضلع خیبر سره تعلق لرونکي دغه دوی غټې هستې په پیل جنګ عظیم شي یو بل ته په جنګ کې مخامخ سلطنت برطانیا او جرمني له طرفه دغه دواړه ته د دې د دواړو ملکو غټ فوجي اعزاز ملو شوی. 1915 کې مشر ورور میردست برطانیا طرف نه وکټوریا کراس ملويږي او وړوکی یعنی کشري ورور میرمست د جرمني طرف نه آیرن کراس ملو شوی دی. نو راځي چې بومزو زه انور مسعود توسټول د پیښور په خوا کې کله شکی هنکیان ته چې چیرته د دواړو وروڼو دریم او څلورم نسل آباد دي. د پښتون بیلټ دغه دوی عظیم شخصیت نسل شي صرف یو ماستر ډیګري هولډر علمگیر افریدي ته ملاو شو، هغه هم د میردست څلورم نسل کې. د دې سره د ما مرکه وشوه. زما د سوالونو ابتدا ها د غوړ نیکه میردست باره کې وه. جواب یې څه دا کیسه و. نو راځئ په خپله وګورئ. انور مسعود صاحب د میردست بابا په حوالې سره زه دا وایم چې میردست بابا چې کوم و دا په آل انډیا برټش کې سپایي و، په آرمي کې و، او چې څه ټایم پهلي عالمي جنګ شروع شولو نو پای کې د متحده هندوستان نه ډېر زیاتو فوجیان یې طلب کړل د دغه جنګ دپاره چې په هغې کې میردست بابا هم شامل و. او دوی چې کوم دی د دغه ځای نه په اف اف پټ آباد سنټر چې کوم و دا د دوی یونټه وه نو دا لوړلو او دغه یې ډایرکټ چې کوم دی د فرانس په محاذ باندې د جرمني سره د جنګ کولو دپاره ولګلو. ولته ډېر یو ګمسان لړۍ وشوله، ډېر غټ جنګ وشولو چې پای کې د میردست بابا چې کومه یونټه وه 55 کوک هغه خو مکمل لوړله ختمه شوله او ډېر په کثیر تعداد سره برټش او جرمنیان چې کوم دي هغه مړه شول په دغه میدان باندې د فرانس چې کوم محاذ و. نو په دغه ټایم کې د میردست بابا چې کوم خپل هم زخمی شوی و خو دی دومره سیریس نه و، لیکن چې د ده سره کم ټیم و کم ملګري و هغه ډېر سیریس و او ډېر مړ شوي و. خو دا خپله کمان په لاس کې واغوستلو او د جرمن خلاف چې کوم دی ډېر سختې حملې وکړلې په جرمن فوج باندې. او باقاعده چې د ده وروستو کم سینیر افسران وو هغو به دا غږ کولو پوه شولې چې میردست موږ زخمیان یو، موږ محفوظ مقام له یوسه. نو هغه چې کوم ده به څه ټایم دپاره په جرمن فوج باندې فایر وکړلو او بیا به یو زخمي افسر چې کوم برټش او انډین افسران وو هغه به یې په اوږه کړلو، هغه به یې محفوظ کیمپ له ورسولو. بیا به راغلو، بیا به یې څه ټایم دپاره فایر وکړلو، بیا به یې بل چې کوم دی زخمي په اوږه کړلو او بیا یې ورسولو محفوظ کیمپ له. هغه دښمن له به د دا تصور ورکولو چې مورچه خالي نه ده، دلته نه کسان شته ده. یو نو په دغه بالکل په تاریخ کتابي نشي چې موږ کسي هغه شی کسي نو تو ذکر وکړو چې په دې کې د خاص کار پخت ټیم شي NWFP وه، WSKPK وه، څه په لاکینه کسونه چې لګبګ 12 लाख هندوستاني فوج په دې کې 32,000 صرف د ده سره د KPK ولوي چې په دې شي دی جمعدار و دی ته په دغه ریج د 26 اپریل 2015 شي دا چې کوم بالکل د بیلجیم په کناره یاپرس سیکټر ورته یي په دې جوشه دی وجنګېده. نو ظاهره خبره ده چې دته وکټوریا کراس ملاو شو. وکټوریا کراس خو هم مطلب د سړی ته ملاویږي کنه د ملک وکټوریا په نوم باندې چې کوم 1856 جوړ دی چې انفرادي مطلب د شجاعت بادري او پدیک شي. نو د مطلب د دومره د ګولې د توپې د هر شي وغه شو کو ریسک یو خاصه ته څه محسوسوي ایز ا کوړوسای د دوه سره کنه دوه سره د مطلب د ور نکوندي. نو تو ته مطلب چې د تاریخ د قسم په دغه نومې دوي کنه یا تو احساسات غا د دې څه دي کنه کدا ورته وشي کنه. نو موږ په دا باندې صرف مولا نه بلکې ټول پښتون قوم له ډېر فخر پکور دی. او میردست بابا هغه وکی صرف یو پښتون دی چې هغه وکټوریا کراس اغستی دی. د هغه په فرسټ ورلډ وار کې نه پهلي عالمي جنګ نه مخکې چې کوم دی بل چا وکټوریا کراس نه و اغستی. میردست بابا دا وړاندې پښتون دی په دنیا کې چې د وکټوریا کراس اغستی و او په همدغه شي باندې دله ملو شولو چې د ورته ډېره غټه مېړانه وکړله، ډېره غټه کارنامه یې وکړله. حالانکې مو وویل چې دی زخمي شوی و او دا یې د هغه ځای نه میدان نه زخمي اوچت کړلو او
د رایل پیویلین چې کوم هاسپیټل دی ورته یې یوړلو شپ شولو نو بیا چې کوم مخالف جرمنیون کمانډران و هغه هم دا اعتراف کړی و چې د دغې مورچې نه د ډېر زیات نقصان شوی و او هغه بیا چې کوم دی د برټش کوم افسران محفوظ مقام ته وړلو هغه هم دا اعتراف وکړلو چې موږ ته ژوند چې ملو شوی دی د میرداس بابا په وجه باندې ملو شوی دی نو په دغه باندې چې کوم دغه وکټوریا کراس مې وشولو بالکل همگیر زه په دې مې ریسرچ کو کتابي د مې کتل خو څو چې به مختلف قسم شیونه روچي کنه د په د ډیټ شي بلکې د مارک په ډیټ شي هم ډېر غټ فرق دی غټ ادارې 1950 لیکلی دی کنه کته د مارک ایگزیکټ غا تاریخ وروښیي کنه نو مسعود صاحب دا چې کوم دی د مرګ چې کوم تاریخ دی هغه 19 جنوري 1945 دی باقي چې څومره د موږ د پښتو یا د اردو تاریخدانان لیکي کړي د دغه متعلق باندې ډېر مسټیک شوی دی ډېرې غلطۍ شوي دي تر اوسه پورې خو هغوی چې کوم دی میرداس بابا او میر مصعبه چې کوم دی د یو شخصیت ظاهر کړی دی یو اکثر لیکلي دي چې دا یو پرسنالټي و حالانکې دا نه میرداس بابا مشر و میر مصعب بابا یې کشر ورور و هغه هم په برټش آرمي کې و نو داسې مسټیک ډېر شوی دی د موږ د تاریخ کې د پښتو او د اردو په تاریخ کې دا تاریخدانانو مسټیک کړی دی چې هغه د یو شخصیت ظاهر کړی دی او د هغه په ډیټ اف برث کې او د هغه په ډیټ چې په تاریخ پیدا وفات کې چې کوم دی غلطي ته شوې ده ډېر کتابونه دي کنه لیکلي دي خو تو ته چې کوم کتلي دي اتھنټک کوم کتاب دی چې سړی کسي کنه چې ته په پیږي چې دا یار زبردست کتاب دی ډېر کتابونه د زوینه چې تو دلته ته جمع کړي دي نو په دې کې تو ته کوم اتھنټک مطلب کتاب په دا کې چې څه ښه کتاب لیکل شوی دی خو تاریخ پښتون الافغان خیالباز افریدي لیکلی دی چې هغه ذاتي سره خپله ملاقات کړی و بل د هغه نه علاوه چې کوم دی اوس موجوده یو برټش پروفیسر یو کتاب لیکلی دی برټش امپایر ایټ د وار په دغه کې هغه ډېر مکمل ډیټیل دی او ډېر صحیح ډیټیل بیان شوی دی پوه شولې چې هغه کې د مسټیک څه گنجایش نشته دی او ډېر حقیقت یې بیان کړی دی دا د برټش ولا د امپایر اف د وار دی کنه جی نو دې شی آیا مطلب ویس لیکلی شوی دی د رفتاش کړی و د توسو سره یا کډاره کې مطلب درشي شغه نه جی دغه په چې کومه په 2017 کې د مصر رابطه وکړله چې یاره موږ داسې د انډین امپایر په حوالې سره د فرسټ ورلډ وار د پهل عالمي جنګ په حوالې سره موږ یو کتاب لیکو نو د دې په د کور باندې چې کوم دی موږ یو پکچر لګوو د میرداس نو ته موږ له دا اجازت راکړه چې دا پکچر ولګوو ما ورته چې بالکل ما د طرف اجازت دی په دا پکچر ولګېږي نو بیا چې کوم دی هغه پکچر مو لګولو هغه بوک هم چې کوم دی پبلیش شولو او هغه یوه کاپي مو میلاو شوله چې هغه مو ریډ کړلو نو ډېر کریکټ تاریخ یې راغستی دی انګریزونو خو لیکلی دی انګریزونو خو د ورته یادګار هم لګېدلی دي په لندن شي که نه نه صرف د وکټوریا د کوم کراس چې دی هغې بلکې دا هم مطلب یادګار ورته شوي لګېدلی دي دولته تو ته ښکارېدلی دی چې میرداس یا میرمس کوم یادګاري نشته په د پاکستان شي یا د پښتنې په خوره شي خاص کر پکې پیږی شي مسعود صاحب دا د موږ ډېره غټه بدقسمتي ده پوه شولې چې د میرداس بابا او د میرماز بابا نه علاوه چې کوم په پاکستان کې 3 وکټوریا کراس دي چې پای کې یو خداداد خان دی د جلم سره تعلق دی پنجاب سره پای کې شامت خان دی هم د پنجاب سره تعلق دی د هغو دوه په نامه باندې روډونه هم شته سکولونه هم شته مختلف پارکونه هم شته په پاکستان کې خو د موږ د میرداس بابا او د میرماس بابا په نامه باندې نه چېرته روډ شته نه چېرته سکول شته دی دا به بس موږ خپله بدقسمتي وګڼو چې اوسه پرې دغه څیز کې توجه نه دی ورکړل شوي نو ایز ا مسای ایز ا فریدا ایز ا قبایل نو دا ګیله څومره ګیله درته رسیږي څه امید دی چې د نوي کوم مرچ وه بهر روغله د نوي ایم پی ای دی جوړ دي که نه څه توقعات شته دی چې مطلب یا څه غږ شته ډیمانډ چې دا شی ګیله خو هم دی چې کوم مخکې د موږ د قبایل د فاټه چې کومه علاقه وه خاص کر د خبر ایجنسي چې کومه وه د دغه نه مخکې چې کوم زم شوي نه مخکې کوم مینیګون و کوم سنیټر و هغو نه هم ګیله وه چې کم از کم د ده په نامه یو روډ جوړ شوی د ده په نامه اسپتال وی د ده په نامه د میرداس بابا د میرماس بابا په نامه باندې یو سکول کالج شوی وی ډېره بهتره به وی خو هغه هسې ونه شوله اوس چې کومه قبایلي سیمه چې کومه ده هغه زم شوله زموږ په خیبر پښتونخوا کې نو اوس چې کوم موجوده د موږ ایم این ای دی اقبال افریدی شولو د موږ ایم پی ای چې کوم دی شفیق افریدي هغه نه مطالبه کوو چې کم از کم که نور څه نه وي چې د ده په نامه باندې چې کوم د تیرول میدان له روډ تللی دی د د قبر سره د د زوړ کور سره د تیرول سره نږدې تېر شوی په دغه روډ دی د نامه کېښولی شي په یو کالج دی کېښولی شي په یو سکول باندې د نامه کېښولی شي چې دومره غټه کارنامه یې کړې چې تاریخ ژوندی پاتې شي خبرو کی که نه په دې ډیټیل هم کی که نه په میرمس بابا هم مطلب د خبرې کی که نه هغې کوړوسی په خپله هغې هم اوستی که نه هغې کور مخامخ و د خبرې کی که نه چې
نو کوي څه میش داسې وکړي که نه چې کوم د میرداس بابا چې د کوم دولت خپل کور قبرستان وي که هغه میشته مطلب د روشکاره کې ورته څه خبرې هم وکړي ورته شیونه هم سره عید کړي که نه د میرداس بابا خو چې کوم دی قبرستان هم دلته دی قبر هم دلته موجوده یو هغه کور جدو ټول خاندان هم دلته دی هغه خپل چې ته کوم کور جوړ کړی هغه کور هم شته هغه کور هم شته اوس هم شته دی مغازي باندې چې کوم دا ستوګنه کړې وه او دی راغلی و په وړومبي ځل باندې هغه ځای اوس هم شته دی موجوده دی نو بسم الله وکړي زه خو یې چې چیو که نه هغې سایډ ته چي لوړ به شو دی ګوره عالمګیر صاحب دغه کور په خپل لوس یې جوړ کړی و د تو ورنیکه که نه که دا څرنګه یې جوړ کړه مطلب دی او ته تو پیدایش په دغې کور شه شوی دی که بل ځای شه شوی دی که نه مسجد صاحب بالکل په همدغه کلو کې د مو پیدایش هم شوی و دا د میرداس بابا د خپل لوس جوړ شوی کلو و او په همدغه کلو کې چې کوم دغه ژوند تېر کړی دی او آخري جنازه یې هم د دغه کور نه وتېړو عالمګیر صاحب بالکل خبره تو وکړه چې دا کور د په خپل لوس جوړ کړه جایداد هم دولته نورې هم مطلب اخیستی دی خو که په ټیم موږ وکسي خاص کر د قبایل برټش دور و قبایل ته دولته الاټمنټ هم نه کېده نه په نوم باندې جایداد کېده نو دا څرنګه دغه په کوم طریقه باندې دا ځای وخوسته انور مسجد صاحب بالکل په هغه ټایم کې برټش ګورنمنټ چې کوم قبایل وو په هغوی باندې بین و پابندي وه هغو په سیټل ایریا کې ځمکه نه شوه اخیستلی انتقال نه کېدو هغې له چونکې دی وکټوریا کراس هیرو و په پښتنو کې وړومبی وکټوریا کراس هیرو و نو ده بیا دلته چې کوم کمیشنر و هغه له وویل چې یاره موله دلته کې ضرورت ته میټینګونه اټینډ کولو دپاره ملاقات کولو دپاره نږدې ځای په کور دی نو هغه ته که بیا دلته چونکې کمیشنر ورته وایي چې دا ته قبایل یا قبایل لا انتقال نه کېږي دی ورته وایي چې زه بیا وایسرا هند سره بیا رابطه وکړم که دا نه کېږي چونکې د هغه خبره چې بیا د کمیشنر سره دوباره ملاقات وکړو نو وخت یې پوښتنه وکړه چې په پنجاب کې ټوله څومره ځمکه میلولو هغه ورته وایي چې پنجاب کې ماله چې وکټوریا کراس سره چې کوم هغه میلو شوی وی اعزازي ځمکه هغه 100 جره میلو شوې نو ده وایي چې ټوله موږ برټش ګورنمنټ سیډه په پېښور کې هم د 100 جره ځمکه اخیستو اجازات دیر کړلو وکټوریا کراس ذکر دو کو چې جایداد بالکل یو قانون ورته بدل شو یا د سره نور کوم دغه پاور وي آیا مطلب د جنې دا خبره کیږي که نه چې سزا موت لکه څون چې وي هغه هم افکولی شول څه داسې پاور وي ورسره او کوي څرنګه څه اکسرسایز کړي دي بالکل وکټوریا کراس ته دا پاور و چې سالانه د کول یوه پانسي چې چا باندې شوي یو اډر هغې ته موف کېدي هغه د موف کوی شوله چې کوم کس پې سزاور شولو د پانسي اډر پې په وشولو په کال کې یو کس د موف کوی شولو انه علاوه قبایلو دپاره 700 تقریبا 700 قبایلو دپاره پنشن یې کړې وي او د هغه سره سره چې کم دی چې کم داسې زور ظلم به په قبایلو باندې وشولو نو دی به ډایرکټ گورنر له تللو دا یو پاور د سره او هغه ځای کې هغه اپریشن او زور ظلم به د بندوی شولو داسې مثال شته چې د وکټوریا کراس د خپل قبایلو پوره د فایده جنو خسېدو او سزا موت له خبره وکړه چې داسې د څوک په مف کړی دی د وکټوریا کراس ایکسرسایز کړی دی د مشرون یی چې د مو څه ټایم په دای روغللو ریټایرمنټ 1917 کې نو د نه بعد د چې ډیرو خلکو لا پاته ولګېده چې وړومبی پښتون وکټوریا کراس ته نو داسې په مردون کې یو کس و چې هغه سزا موت کړی و برټش ګورنمنټ دغه سړي چې کوم دی کس مور خبره شوله چې ورته ووایي چې دغه شان په پېښور کې یو پریدی دی وکټوریا کراس هیرو دی و یو څه دا پاور دا اتارټي شته دی چې د تو د زوی موف کړي په برټش ګورنمنټ باندې نو دلته کې روغلله پوه شولې او د اشراق نفلونه کولي چې جومات کې و چې دی راووتو د ښځه یې په پښو وغورځېده ورته ویې ویل چې د مو زوی دی د پنسي اډه دی په 2 ورځې کې به یې پنسي کوي او د تو سره دا اختیار شته دی پوه چې دا پې موف کړي نو د چې کوم دی چې زر څه دی کله لوړلو وردي مردي وشوله وکټوریا کراس یې ولګولو او په اوس باندې شوز ولو ګورنر لا ویې راغللو پوه شولې او هغه شی چې کوم دی هغه پنسي اډر پې شوی هغه سړی یې پې موف کړلو بالکل عالمګیر صاحب امتیاز علي هم اوستی د هم دولته پیدایش شوی ده بلکې دی خو اوس په دغې کور شپنډۍ دولته کړي دي هغې سره څه خبره وکړي که اجازت وي جی جی بالکل امتیاز علي ته د ده کړوسی یې که نه څلورم نسل یې که نه نو دی خو مطلب دی فوج لاین تو دواړه نیکون که نه که میردست دی که مست دی خو میردست کور شو خو نو خپل اوریجنل خود دی
د لاین تو ویلې نه کو جاین سبق څومره ویایې دا که مشتر وشئ که نه جی دا اصل کې مونږ ډېر زړه کېږي چې مونږ خپل هم آرمي ته لوړ شو خو هغه فیسیلیټیز مونږ له پاکستان ګورنمنټ نه راکوي چې کم کیډټ کالج کې کم ایډمیشنز وي کم لکه د کم پاکستان آرمي چې کم افیسرز وي د هغو ریټایرمنټ چې شوی وي هغو سن له چې کم هغه ورکوي هغه فیسیلیټیز مونږ له نه راکوي د پاکستان کیډټ کالج نو دا خو مطلب دی د حیرانګۍ خبره ښه ده که نه چې دومره غټ وکټوریا کراس مطلب دی اخیستی دی که نه ظاهره خبره ده د پریشانۍ خبره هم ده د تاسو دپاره چې زه کس خو دغه کور دی که نه دغه کور شی مطلب دی چې ده په خپل لوس جوړ کړی دی دومره مطلب دی وکټوریا کراس علمګیر خبرې ده ورویدې چې مطلب دی پراپرټي هم وخسته ورسره د سزای موت لکه سون معاف کول وي دوله ترې راوړی و دغه شیونه چې ته تصور یې کې د شی کې څه احساسات څه غادي دي که نه جذبات جوړ جی په دا باندې موږ ډېر فخر کوو الحمدلله دا د موږ سره یو داسې هغه دی چې بالکل اصل کې موږ قبایلو له یو پهچان هم ورکړی دی دلته کې په پېښور کې حالانکې دلته کې هغه نه کېدو انتقال نه کېدو دلته چې قبایل انتقال نه کېدو نو هغه پراپرټي دلته نه شو اخیستی نو دا یو مین هغه دی یو غټ دی خوشحالۍ قدم دی چې صوبهدار صاحب کړی و د هغه دپاره خاص کر قبایلو دپاره بل هغه هغه د قبایلو سره موږ د مشرانو نه اورو چې یو داسې مینه لرله یو داسې سیستم هغه د قبایلو سره کولو چې خپل بالکل خپل ځون ویجلو او هغه د مشران وی چې هغه آل خبره کړې ده لکه داسې هم نه دي کړي چې صرف د قبایلو دپاره آواز اوچت کړی دی هغه په هر قسمه کسانو دپاره آواز اوچت کړی لکه څنګه علمګیر به وي چې مردون کې یو سزای موت معاف کړی و دا ډېره غټه خبره ده ایز ا سټوډنټ ایز ا ینګ دا نو د عمران خان حکومت ښه دی دولت صوبایي حکومت هغه د ینګ کسونه مشهور دی چې ینګ کسونه مطلب دي هغې نه خاص کر د نوي ایم پی ایس چې شوي دي تو څه مطالبات و چې یاره د دغه د په نوم دا قسم نوموړي دي که نه چې ډېر غټ یونیک کیس دی په دنیا کښې دا یونیک کیس دی چې دوه یو ته وکټوریا کراس میلاویږي بل ته آیرن کراس میلاویږي دوه سره ورونه دي دواړه کمبرخیل افریدي دي قبایل دي نو هغې په نوم روډینا یا څه شی داسې په برطانیا شیخ مطلب دی یا د هر شی شته دی خو دولت مشته نه ښکاره کېږي یا تو د دغه حکومت او د خپل نوي ایم پی ای نوی مرج شوی هغې نه څه مطلب دی مطالبه وي چې دغه په نوم څه شی وکړو جی اصل کې موجوده ګورنمنټ نه خو موږ استمه نه کوو ځکه چې دا داسې خاص ویلیو دغه موږ له نورو کړي او دا نه مخکې ګورنمنټ چې کوم و 2008 نه 2013 پورې شیر رحمان ګورنمنټ و زه خپله په اسلام آباد کې مې لو شوی وم دغه نه بعد کې هغه بیا سفیر و د امریکن کې شیر رحمان نو هغې مو سره دا وعده کړې وه چې موږ به څو های کمشنر ته به په فیډرل سطح باندې کې ریکویسټ کوو او تاسو دا مطالبات چې کوم دي د هغه د بیا خو هغه مطالبه ماسې هغه هوا وه څه قسمه هغه نه وه نوی افریدي د پاشول که نه دوه درې کسون خو رولل که نه ایم ان ای هغه د ایم پی ای رول هغې نه ته څه مطالبات کوې چې یاره که نوي نور نه شي کړی خو دغه هیروګون خو چې دي د ټولې قبایل بلکې د پښتانه خصوصا د قبایل خو د خو هیروګون دي که دغه په نوم څه جوړ شي دا مطالبات شته جنې بالکل جی دا مطالبات موږ لرو دا ډېره ښه خبره به وي چې یاره یو سکول وي یو پارک وي د صوبهدار میردس خان افریدي وي سي په نوما باندې جوړ شي دلته نو دا به ډېره پښتنو دپاره ډېره غټه خبره وي خاص کر د موږ افریدي قبیلې دپاره دا یو غټ د فخر خبره چې داسې جوړ شي خو مولا ناممکنه غونډه کېدای شي ځکه چې دا کم ګورنمنټ د موږ د پاکستان کم ګورنمنټ دی زه سیاسي خبره نه کوم خو دغو چې دا کم هیروز تیر شوي دي دغو له دغو هېڅ قسمه توجه نه ورکړي صرف په میوزیم کې بس یو پاکستان میوزیم کې یو هغه ایښی وي چې یاره به دا یو هغه دی نور دغو توجه نشته دی هغه باوجود ناامیدي نه دوشه کېدای شي کله کور وکړي که نه بالکل جی ډیمانډ دې شته جنې دی شي نه بالکل جی ډیمانډ مې ته نشته دی په کور دو اکثر خو په کور دو چې کم ابایي زوی دغه دا دی کم د شګینکیان کومه الوکادو په کور دغه کې پرایمري سکول هم شته دی دلته کې میډل سکول هم شته دی په کور د چې هسې دلته پارکینګ هم شته دی نو په کور د چې هسې یوه نوما کې دي چې صوبهدار صاحب په نوما باندې یا پارک یا سکول یا روډ نو دا به د موږ دپاره ډېره د فخر خبره وي ډېره مننه ډېره شکریه تھینک یو کتونکي اورېدونکي دغه و دغه کور د میردست هغه چې په خپل لوس یې جوړ کړی و یا د اخري مطلب دی ژوند ختمېدی باندې یا د لاشنا دولت پروت و بالکل د مو په چټ شي دا دغه حوال مزدا کو یا دغه کور تاسو ته منظر کشیم هم در ښکاره شوه وم لیدله ویسو میش درېمې د میرمست د هغې کړواسي او هغې لمسې کوره ته چې دولت پروته دي بالکل په بیک سایډ دي په هغه شو د مو سره عالمګیر هم وي ورسره د هغې
کړوسای چې دا اجازه بولی هغه هم څه خبرې کو نور چې هغه هته هم لوړ شي یا میرمس به راشي پیرا هسټري هم ورته تو په خپله ور وغه د علمګیر په زباني چې هغې څه مطلب د هسټري وه څه څه یې کړي وي نور چې ورسره میلاو هم کېږي. خو که ته مو ته د میرمست به راشي روشی که نه د میردس ته دوم ورور چې جرمني ورته آیرن کراس ورکړی ډېر غټ مطلب دی اعزاز دی په شی د پوره نور کوم داسې شیونه وي که نه او کتل شي داسې خاکای ورته پیش کړي چې انور مسجد صاحب دا میرماس چې کوم و دا د میرداس بابا کشر ورور و دا ټوټل د سره 15 وروڼه وو او د محمد امیر بچي وو نو میرماس بابا چې کوم و دا د میرداس بابا دویم او کشر ورور یې و نو هغوی چې کوم په 1915 کې د فرانس په مقام بیلجیم سره د هم چې کوم هغه په برټش آرمي کې نایب هغه جمعدار و د جمعدار په حیثیت باندې هغه هم فرانس ته په فوج کې تللی و د جرمن خلاف په لړۍ دپاره په فرسټ ورلډ وار کې نو هغه چې کوم و میرداس ابا خو زخمی شولو خو لوړلو رایل پوینین هسپتال لا ولته کې وکټوریا کراس هغه لا میلو شوله خو دلته یو ورور چې کوم و میرماس ابا هغه هم چې کوم دی د جرمن خلاف لګیا و او جنګ یې کولو خو لیکن چې هر کله دا معلومات وشوله چې اوس دلته جیت د برټش آرمي وکړلو او دا آرمي چې کومه دو اوس د سلطنت عثمانیه خلاف او د عراق په محاذ باندې جنګولو له لګي نو میرماس ابا چې کوم دی هغه سره د خپلو نورو ملګریو په همغه په 1915 کې چې کوم دی د جرمن فوج سیټ له لوړلو او د برټش فوج خلاف چې کوم دی بغاوت وکړلو او هغه چې کوم دی په جرمن فوج کې شامل شولو د جرمن فوج په دغه کارنامه باندې هغه له هایست میلیټري ایوارډ اف جرمني چې کوم دی آیرن کراس ورکړلو او بیا د هغه ځینه چې کوم دی دوی ترکي له راغللو او د ترک چې کوم مفتي اعظم و د سره ملاقات وشولو نو چې کوم اسلامي رهنما و دغو سره میلو شولو او د جرمن او د ترک سلطنت عثمانیه چې کوم دی اسلامي جنډا ورکړه چې هغه ټایم سره ډېر غټ اعزاز و او څه هغه یې وسرا کړلو د ترک فوجي افسرانو وسرا شولو او هغه چې کوم دی د افغانستان په لیاره باندې چې کوم دی وادي تیرا خپله بیله کې له میرماس بابا راغللو او دلته یې ځان چې کوم په غیلوکا و د دو کلی و هغه پیدایشي کورونه یې ورته یې نور او پردیم ډېر جمع کړلی چې تقریبا 400 لښکر یې جوړ کړلو او د ترک فوجي جرنیلونو چې کوم دی هغو له ټریننګ ورکولو او په مختلف محاذ کې چې کوم دی د برټش خلاف حملې ګوریلا جنګ شروع کړلو بالکل که تاریخ کسې 1916 سټارټ شي دی مطلب دی چې واپس روغی تیرا ته روغی دلته د ریکروټمنټ ښه شي که داسې مطلب دی په شي ورسره بالکل که په دا میډل یې وکړي په جولای شي ته خبره هم کېږي چې لږ بګ صرف افریدي ورسره 400 کسون ریکروټمنټ وي او بیا مطلب دی په دا نه بعد دایرو چې د مومند ایجنسۍ ته دغه ته خو په دې کښې د کیم د ترک خبره ده وکړه چې 2 کسون روغلل یو پسې کرنل هم و یو ډریل ماسټر و نو دغه مطلب د دوله ته څه کړل که نه په دې ځای شي څوره مطلب دی نور کوم ځایونه ته دغه دی دا کسونه ته یې راولو پوره کور کړی دی میرماس ابا سره چې دا کوم د ترک میشن راغلی و دغه په دا ټوله د فاټه بیلټ چې کوم و په دای کې یې جهادي سرګرمیو شروع کړلې او د برټش خلاف یې جنګ شروع کړلو او په مختلف ځایونو کې چې کوم دی د برټش خلاف د مونږ هیروګون هغو سره رابطې وشولې حاجي ترمزو صاحب سره هم رابطه وشوله مومندو ته هم وزټ وشولو د خلک هم په اعتماد کې واغوستلو او چې کوم دی میرماس بابا چې کوم دی باقاعده یو د برټش خلاف په دغه فاټه بیلټ باندې چې کوم دی جهاد شروع کړلو او دا په متحده هندوستان کې وړمبی جهادي تنظیم و چې دا د برټش خلاف وجنګېدلو د برټش خلاف دغه جهاد شروع کړلو ماسټر دو کو ډېر غټ کتابونه دي وي چې موږ ته د ښکاره کړل کتلي دي خلافت تحریک خلافت دلته مومنټ شروع شو په د برصغیر شهر یا پاکستان هندوستان جوړ شوي نه وي هغه نومونه په هسټري کې شته کمیشن وکړي د سټارټ د میرمس صاحب نه دی شریک کړی په د تیرا کښې ته د براشي د څه مسجد صاحب مو عمده خبره اوس هم وکړله چې دلته چې کوم وړمبی جهادي او هغه چې موږ ته وایو چې جهاد بالسیف چې و هغه د تورې سره په جهاد و چې کوم ده شروع کړلو نو هغه دلته کې ده شروع کړی و میرداس ابا
میرما صاحب شروع کړی و. خو لیکن په تاریخ کې چې کم دی هېڅ قسم ذکر یې نه دی راغلی پوه شولې. د پښتون او په متحده هندوستان کې وړومبی یو خو تحریک چلیدلو چې هغه د هغه په ذریعه باندې وه جلسه جلوسونه مظاهرې بایکاټ و. لکه چې کم جنګ شروع کړی ګوریلا جنګ دا وړومبی د میرما سره و د هغه ملګرو شروع کړی و. لیکن په تاریخ کې داسې خو ذکر نه دی راغلی. تاریخ شی نه دی راغلی زیاتی دی خو د میژ که ته خپل وخت سې د توسې د خاندان څه کمزوري خو ورته ښکارېږي چې دا یعنې ته بچیون یې تېر شول لمسي یې تېر شو ته یې کړ وسای څلورم نسل دی ته دا شی ژوندی وې که نه نو تو ته داسې ګیله نه محسوس کېږي دا شی. بالکل صحیح خبره مو کړله. ډېره ګیله کېږي ځکه چې هغه د موږ نیکه چې کوم و د ده بچي و هغو ته خبره هېڅ قسم ذکر یې پرې ونه کړو. بیا د نوسو دور پرې تېر شولو هغه ونه کړلو. دا خو چې زه څه ټایم کالج له لاړلم په ترډ اییر کې مو اډمیشن وکړلو. بیا لایبرري له لاړلم په لایبرري کې مې یو بک وکتلو افریدي پټان. نو پا کې مې چې وکتو د میرداس و د میرما ذکر و چې را داسې کارنامه یې کړې ده دومره میډلې میلو شوي دي. نو دا نه بعد مو ته لږ احساس وشولو چې د مو مشرانو خو ډېر تکړه او ډېر غټه کارنامې کړي دي. نو د 2008 نه شروع شوی تر نن تاریخه پورې چې کم دی د دوی په هغه کارنامو باندې د دوی په تاریخ باندې بس خپل وس مطابق کوشش کوو. حلمگیر صاحب د تیرا شی د خو ریکروټمنټ وکړو کسونې هته یې راول شی وکړو خو دغه د په ټیم شی چې مخالفت د بریټش طرف نه دی شوی او کیم قسم مخالفت شوی دی هغې توسې خاندان څه نقصان میندلی دی که هغه ورته متلی دی روشي. بالکل مسعود صاحب چې څه ټایم دا په 1916 کې هغه جهادي ټریننګ شروع کړلو او هلته کې سرګرمیانې شروع شولې. بالکل دلته روس کیپل های کمیشنر و د کې پی کې په هغه ټایم کې نو هغه باقاعده دلته د ځینې لښکرکشي پسې وکړله او کسان یې پسې ولګل چې په هغې کې نواب زمان خان و کوکي خیل او خوسکر شېرعلي افریدي سره دغسته درې نور کسان وو. د میرما صاحب په سر باندې دغه د برټش ګورنمنټ د سیډه 5000 روپۍ او 3 ټوپکې میلو شولې چېرې دا تاسو په هر حال باندې چې کم دی دا ختم کو. نو د خلاف چې کم دی شپه په شپه باندې د څه وخت بعد د ګروپ ورسېدلو لښکر ورسېدلو حمله وشوله د په کوله باندې د مو په کوله باندې چې کم په تیرو کې ابهي کولو په باندې حمله وشوله د شپې په ټایم کې. خو میرماس بابا چې کوم وخت بچ شولو لیکن کوله له حجرې له جومات له مکمل نقصان ورسېدلو اور ولګېدلو اور یې پرې ولګولو لیکن میرما صاحب چې کم دی په موقع باندې بچ شولو. د آیرن کراس چې ورته میلاو شو یا دغه نور یې د چې کوم لیټرې وي کاغذونه وي ثبوتونه وي هغه شته که هغه مطلب دی د سره بس هغه خو اکثر چې کوم په هغه ټایم کې چې کوم وړومبی اټیک وشولو د برټش په ګورنمنټ کې په هغه کې لوړ وسوځېدله لږ ډېر چې څه پوتې وو وردي مردي وه توره وه ټوپک موپک وو. په 2013 کې چې کوم هغه وشولو اټیک مټیک وشوله په کې لوړ بالکل خبره کې تو سره اجاز هم نسته د اوریجنل مسای دی نو په هیڅ سره مطلب د اجاز نه پوښتنه کیږي چې د 2013 د بچایو پختم شي سکول نو چې دای څه وی کنه اجازه ته تو څه مطلب د تو څومره عمر و د 2013 شي چې کله د اپریشنی نه وشول په دې شي د مرمس کور ها ارشه ډنګ شوی دی تو څومره عمر و پختم شي او څه شوي که هغه واقعیت مو تر اوسه یې که نه 2013 زه په کلاس 6 کې وم او د تنظیمونو حال یې ګولی شویر بود او بس بیا موږ کېدلی راغلو چې واپس لاړو کورونه ړنګ پروته و نیکه دې غور نیکه چې هر څه به شی و بس هر څه لوړه هغه آیرن کراس چې کوم جرمني د دومره غټه تمغه ورکړې وه دومره مطلب د دنیا هر شی بس ټول شی هر شی خروش تو څه احساساتي که نه څه وایې که نه چې مطلب دی حکومت مطلب دی نکړې باز نور شیونه ویسته څه وایي چې یار هغه شی خو لوړو که نه خو بالکل میژ ورته یو قسم د میژ د پښتنې او خصوصا د قبایلو دپاره میراث و که نه وخت ختم شو نو تو څه احساسات بس موږ دا احساسات کوو چې موږ یې پخته کې مشرانو قدر ونه کړو بس هر څه خروش و د حل ولو غیر څه ویسې که زه د تونه ذاتي پوښتنه وکړه چې تو خالي د میټرک پوره تعلیم کړی دی که نه او دومره غاټ نوم دی دانې په د ټول خاندان چې یو علمګیر صاحب ماسټر ته راغلی دی یا تو هم دومره عمر خو نه دی مخشې حشري کولی شي نو څه داسې بل رنګې نه درته محسوس کېږي چې په پېښور چې پروت یې نیکه په وجه یا دوه سره چې شمېر کې دغه یې د جایدادي نه هر شی درته میلاو دي او سوالات هم در سره نو ویلې پوته شوې ده احساس څه احساسات دي ولا چې بس موږ لکه موږ مشرانو به موږ لا ویل چې دغه به د ترکیې نه هغه راوستل ترک چې زموږ په دمه دور کې بیا ټرېننګ ورکول
او بس موږ دا مطالبه لرو چې د په ماره روډ سکول داسې پارک چې وغیره خو جوړ شي لکه چې څومره یې نومار دومره هغه یې ونه شو نو بس موږ دا مطالبه لرو چې یاره د په مو د روډ سکول پارک چې وغیره خو جوړ شي چې څومره یې نومار نو دومره هغه میلو نه شو د ده د زیارت ورته چې دی په تیره کښې په بخش کښې هغې څه پوزیشن دی څرنګه هغه دی که نه بس چې کومه کوټه موټه وه خو هر څه یې ړنګ شوي وو نور هغه چې کوم ځای کې یې ټرېلنګ ورکولو چې کومه دا مقبره وه هغه هر څه بس هر شی مطلب دی وسیتوس نه ختم شوي دي بالکل هر څه اوس هم شون ته اړای ګړای پروت دی قدرمنې د میرداس 15 بچیانو او 15 لوڼو کې په ټول وړوکی کشر زوی خواجه محمد کور حالات تاسو ته مخامخ دي نن سبا د دغه کور سربراهي د خواجه محمد زوی امیر نواز کوي خدای خو په یو سایډ باندې په خپل ابا او اجداد باندې فخر کوي بل طرف ته دغه کوم حالات چې د دي هغه د دغه اعزازات هم شمري د دغه ګیلې شکوې نه صرف ریاست پاکستان دی بلکې برطانیه هم د ده په نشانه ده د ده حکومت نه مو دا مطالبې دي چې نمبر 1 خو مو برټش حکومت نه دی چې هغه له موږ قربانۍ ډېرې زیاتې ورکړي مو نیکه نه سلسله شروع وه ته پلارانو پورې هغه زور موږ له میلاویږي اواجه څه ده چې برټش په حکومت په وخت کې د مو دلته په ټرایبل ایریا کې علاقه غیر کې میدان کې مو دشمنۍ جوړې شوې روس نواز کسان و برټش نواز کسان دا سره ګروپ شو مو بیر ګروپ هغه ډېر مو کورونه هم سوي دي مو سړي مړي دي مو مړه یو تر اوسه پورې مو دشمنۍ چلېدې د هغو دشمنو د وجې مو روزګار داسې نه شو کولی د حکومت نه مو له څه مراعات نه دی میلو نه د پاکستان حکومت نه او نه د هغه حکومت نه چې په هغې مو څه ګزاره کړې وای خو یو کس نیم دوه راغلي دلته په سټل ایریا کې مزدوري کار کړی و هغه باندې بال با ساتلی پاس هم دخني کوه نو دلته هم د هغې باوجود مو خپل بچی دمره کړ چې تعلیم یافته هم کړ لسم دولسم څوارلسم تعلیم د مو سره شته و د هغې باوجود د میرداس صاحبدار د خونې کم سے کم 50 کسان داسې ځوانان چې هغه د 20 نه ونسې ته 30 ایج کې برابر عمرونو کې هغه بې روزګاره ګرځي هیڅ روزګار نه د پاکستان حکومت نه میلاو دی نه د برټش حکومت نه مولا اول حقو چې مو سره برټش حکومت هم دا امداد کړی وای چې مولا یې وزیر راکړی وای هغه راکړي هلته روزګار دا کچا کور وینې دا کور چې کم لیده شي دا کچا خټو دا څه وجې چې مولا سره څه وسایل نه چې بس کم وسایل و د صاحبدار په وخت کې ختم شوي دي زه د صاحبدار میرداس د کشر زوی خواجه محمد زوی یم دا د خواجه محمد فوټو دی دا د میرداس صاحبدار زوی دی او زه د هغه زوی یم مولا پلار لم تعلیم مکمل نه شو نه نوکری کولی شو هغه بس د مزدورۍ کوه او په دشمنۍ کوه پاتې کوه د دغې وجې مو ډېر پسمانده پاتې شو چې پسمانده پاتې شو نه مو هغه حکومت انګلند حکومت څه هغه کړی دی نه پاکستان حکومت موله نه دلته سرویس میلویږي بېروزګاري ډېره زیاته ده چې بېروزګارۍ د وجې مو ډېر پسمانده یو که دیاړي میلو شي وکړه ګنې نو شوه لسم دولسم څوارلسم والا دیاړی ما دا زوی دا دیاړي کوي بل زوی دی یا دی نه مشر دی یا په هغه کې دیاړي کوي دیاړی لیلا نه راغلی نو هغې باندې څه شی وشي زه په خپله په دې عمر کې 68 کې 68 سال عمر کې زه څوکیداري کوم او اوس څوکیدارۍ نه راغلم نه حکومت نه مو دا هغه دی چې مو سره ډېر ځوانان دي ښه تعلیم یافته هم شته هغه هم شته دغه حکومت نه هم او هغه حکومت نه هم چې مو سره دواړه حکومتونه مو دومره قربانۍ ورکړي دي او دومره غم کړي دي چې مو له څه جایز ناجایز هم نه هغه حکومت روزګار دپاره څه ویزې میزې هغه وکړي او دا حکومت ګورنمنټ جاب 2 3 4 5 کسه داسې د هغه په لیول مو له جاب میلاو شي
ډېره مننه، ډېره شکریه. دا و امیر نواز صاحب د میردست لمسی ګیلې شکوې وکړې. ظاهره خبره ده مطلب حقیقت یې چې نشته ورسره ویسو په دې نه بعد چې مش بالکل د ده چې کوم قبرستان دی دی پروت دی په هغه شي نو هغې ته چې هغه هو درته وکړي چې هغې څه پوزیشن دی. قدرمن اوریدونکي دغه وکسه د قبایلې د پښتنې خو خصوصا د قبایل هغه هیرو چې پیرا په تاریخ شي یونیک شي دی که نه دوه سره ورینه چې د ته په دنیو پښتم شي پهلی جنگ عظیم شي د دوی طاقتورې دنیو هغې مطلب د ایوارډونه ورکړي یوه ته آیرن کراس و بل وکټوریا کراس و د وکټوریا کراس دغه دی هغه کمبرخیل افریدای چې مطلب دی دولته پروت دی د قبر یې دی بوډ یې کسې که نه خو د قبر پوزیشن ته وکسې نو د برعکس زه د مسره د کوړوسای او زه لمسي یې ویلوړ دي خو د ده کوړوسای عالمګیر نو زه پوښتنه کوم عالمګیر که دا وکسي د قبرستان ویژ وکسي که نه نو دغه د قبر یې وکسي د پوزیشن یې وکسي نو څه درته محسوس کېږي که نه چې بل کوم شوی په بل غږ شوی هغې نو ډېر څه الله شی جوړ کړی وای نو ته مطلب دی څه وایې په دې باره بالکل مسجد صاحب که دا په پنجاب کې وای او که په سند کې وای نو هغه شونت کې څنګه په خداداد باندې او په شامت خان باندې مزارونه جوړ دي او اعلی کوالټي والا مربل لګېدلي نن بیا په دغه هم لګېدلي وای دا د موږ هم هغه کمزورتیا ده پوه شول او د موږ دپاره د بدقسمتي ده چې د بابا قبر دغه شونتی دی حالت یې کمزوری دی. میردست قبر خدا شته بیا وجود دی په تیرا کښې د میرمست چې دی یا چې کوم آیرن کراس ورته ملاو شوی دی د جرمني نه هغې هم مطلب دغه پوزیشن دی که هغه په څه ښه پوزیشن شو دی یاره چې رښتیا خبره وي نو مسجد صاحب چې هم دغه پوزیشن دی هم ډېر کمزوري پوزیشن کې دی او په همدغه حالت کې هغه هم دی چې څنګه دلته د میردست بابا دی داسې د میرمست بابا په تیرو میدان کې هم دغه پوزیشن دی. په آخر کې نه صرف د KPK صوبایي حکومت بلکې نن سبا زموږ د قبایلي حضرات ټول ممبران او خصوصا د خبر ضلع نه منتخب شوی MPS دپاره د دغه قبایلو دغه نوموړي شخصیتو د قبرو دغه حالات د دغه د پوره افسوسناک سره د پیغور نه کم نه دي.